بسم الله الرحمن الرحيم په تیر درس کې مونږه په فایل ټاپ کې پرنټ کې تقریبا دغه کمانډونو باندې خبرې کړې وې چې دا کوم دلته موږ سره موجود دي که چیرې مونږ وغواړو چې مثلا څو دانې کاپیانې وباسو منظم پرنټ کړو غیر منظم صفحه ومو په سیټاپ باندې مونږ خبرې نه وکړې پرنټ کې مهمه موضوع چې دغه مونږ سره په سیټاپ دی کله چې ته یو څه پرنټ کوې اول به دغه ورقې تنظیماتو کې چې دا په کومه سي ورق کې پرنټ شي اوس ګوره دا لیکل دي ما سره دا تاسو څو ګورئ تقریبا یوه صفحه دوه صفحې لیکل دي خو زه اوس ته وایي چې دا صحیح ده او پرنټ کې دا یعنې که چېرې ته په یو اداره کې کار کوې او په دې شکل لیکل واخلي رئیس ته یا بل چا ته پرنټ کې یا د هماغه دغه منفقه ده یا درباندې خاندي ځکه دا اوس بیخي غیر منظم دي د لیکل صحیح ده چې لیکل کم دي خو دا باید د صفحې منځ ته راشي دا ګوره ښي طرف ته فاصله زیاته ده او چپ طرف ته چې دی کمه ده یا که زه معلومات زیات هم کمه مثلا ګوري احیانا داسې فکر وکړئ چې دغه معلومات چې ما لیکلي دي دا اوس د مثال په طور دا معلومات ما دلته راوستل اوس ګور تونه مې نور ولیکل اوس که چیرې زه لاړ شم فایل ته لاړ شم دلته پرنټه اوس یې که هم پرنټ کوم اشتباه ده دا وګوره نیم داسې راځي نیم دې نور صفحه کې داسې راځي دغسې حالات تو سره چې تاسو مخامخ کېږي دا به تنظیموئ اوس د مثال په طور تاسو څو ګورئ دا لیکل دي زما زه غواړم چې دا لیکل داسې نشي ګوره داسې نشي چې نیم دې بله ورق ته راشي دا منظم شي دا ټول کارونه مونږ د پیسټاپ نه کولی شو څنګه کولی شو ګورئ زه ځم هغه اول حالت تاسو سره کار کوم دغه حالت باندې کار کوم دلته فایل ته راځم پرنټ پرنټ چې راغلم پیسټاپ ته راځم پیسټاپ مانا د ورقې تنظیمات ورق تنظیم او دیش نگی اول خو ما ته وی چورو رما بخوانی خبر لکه دیش نه چې مونږ غسله دا ورقه دې ته غواړم د سی عمودی پرنټ شي یا لینډسکیپ او فګور چې لینډسکیپ مو واغسته لینډسکیپ شو ورقه صحیح ده نو دا هغه وخت مونږ استعمالو چې مونږ لیکل زیات او سی عمودی شکل باندې صفه کې ناراضی نو دا به مونږ انتخاب نو بیرته زل تراغم تم چې نس ما ورقه پروټیټ صحیح ده اوکی مې کلیک بل ګوري اوس دا لیکل کزه پرنټ کومه اوس په دې شکل باندې صحیح نه دی زه څه کومه د دې دغه اندازه لږ زره غټوم یو خو دا ده چې سایز ورته لږ زره غټوم ګورئ زوم یې چې زیات کړي ورته د لیکلو ګوره دلته سلو نورمال اندازه څو ده سل ما یو سل لسو ته واخیستل لیکل لږ سره غټ شو صفحه کې برابر شو بیا راغلم دلته یو سل شل مې ورته واخیسته لږ نور هم غټ شو ګورئ نه صفحه یې ونیوله خو نور هم څه کوم زیاتوم دلته ورته یو سلو پنځه دېرش مې واخیسته یا مثلا یو نیم سل کومه ده یو نیم سل انتخاب کو اوس تاسو وګورئ لیکل زموږ څه شوي دي منظم دي برابر دي دلته نو تاسو ولیده چې زموږ لیکل څه شو صفحه کې منظم شو اوس که دې نه زه نور زیاتومه کېدی شي صفحې نه ووځي مثلا دا مې ورته یو سل شپېته واخیسته صفحې مې لیکل زموږ کېدی شي ووځي خو نه دي وتلي منظم دي یو دوه درې ورقې یعنی ډېر ښایسته منظم په صفحه کې برابر راغلو نو زه مونږ دې دپاره استعمالو چې که چېرې ته وغواړې چې د لیکلو اندازه غټه کې دسې نه غټولې کمه کولی شي خو داسې نه چې مثلا ستا لیکل زیات شي زوم یې زیات کړي بیا هغه بلې صفحې ته وړي لکه څنګه اوس وګورئ تاسو زه دا زوم بیرته زه برابروم سل کوم یې لای دا مې ورته سل کړ سل مې کړ او اوکې مې کلیک کړ اوکې مې چې کلیک کړ اوس تاسو وګورئ همدا لیکل مې واغستل دونه لیکل چې دي دا مې ټول انتخاب کړو انتخاب مانا سلیکټ سلیکټ وکړو او دلته بر راغلم کا پیسټ مې که دلته دا هغه مې کاپي وویستله سر رقم مې کاپي وویستله ټول خط مې سلیکټ کړ کیبورډ نه مې کنټرول سی کلیک کړه کاپي کوي بیا دې خو ته مې کلیک وکړه کنټرول وی مې ورته وویل کنټرول وی مانا پیسټ اوس وګورئ اوس که چیرې زه راشم دلته فایل ته فایل ته راغلم پرنټ راشم دې ځای کې اوس زما لیکل ګوره نیم دې خو ته وتلي دي یعنې نیم دې خو ته راغلي که داسې حالات کې ته دا زوم زیاتی په دې معنی چې یعنی صف بیخي لیکل بلې صفحې ته لاړ شي دا اشتباه ده بیا ګوره لیکل مې زیات شو بیخي دې بلې صفحې ته بیخي زیات راغلو داسې حالاتو کې به اندازه لږ زر څه کې کمی به کې ورته چې یوې صفحې ته راشي لکه اوس زه څه کوم ګوره سل دي سل نه مې ورڅه کړو ورته مې ویل چې یاره دا پنځه نوي که پنځه نوي وکړو اوس وګوره یوې صفحې ته راغلي دي که نه لږ زر زما په خیال نور هم پاتې دي دوه کاله مې نور هم پاتې دي دا څه کوم نور مې کموم پنځه نوي نه نوي مې انتخاب کړو اوس وګورئ اوس هم نه دي یو ځای شوي تقریبا پنځه اتیا مې ورته انتخاب کړو لیکل لږ نور ما بلې صفحې ته لاړلو اتیا ورته انتخاب وم اتیا سره به انشاءالله چې یو څه منظم شي اوس منظم شو اوس وګورئ یوه صفحه او دوه صفحې صحیح شو نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ چې هغه یو دا کار بل ځای نه مونږ کولی شو څنګه بل ځای نه کولی شو ګورئ پی سی ټاپ ته زه راځم اندازه مې ورته سل کړه دا طریقې زده کوي ټولې سل مې کړه لیکل خو بیا زما پخواني حالت ته راغله ګورو دې خو ته راغلي څه چل به وکړي را به شي چېرته دا به کینسل کړي را به شي چېرته ویو ته به راشي ویو ته چې راغلې دلته ګوره مونږ سره یو کمانډ دی په نوم د پیج بریک پریویو دا
په دې باندې چې کلیک وکړي تاته ښایي چې ستا څومره لیکل او کومه ورقه کې راځي څومره لیکل کومه ورقه کې راځي ستا یعنې اوله ورقه کې ستا څومره راځي دویم ورقه کې ستا لیکل څومره راځي چې په دې کلیک کې نو ماته وایي ګوره دونه لیکل چې دي دا ستا پیج ون دی وینې دا زه غټوم زوموم زوم یې زیاتوم ګوره پیج ون دی که نه دی هو دا شنه خط پوري او دا نور دی خو د بله ورقه کې راځي نو ته ورته چې وروره خو داسې خو زما په کار نه دی داسې زه نه غواړم ښایي څنګه غواړي ټول یو ورقه کې شي او یو ورقه دغه شین لای نه دی د سر باندې به راشي دا به داسې کلیک وکړي او کش به یې کړي دې خو ته به را وړي ورته دا لیکلم ټول دې خو ته کړه اوس وګوره ټول څه شو یوې صفحې ته راغلو که رانغلو یوه صفحه او لاندې بله د صفحه یعنې همدغه کار مونږ دې ځینه هم کولی شوه هغه ځینه هم کولی شوه اوس که زه لاړ شم فایل ته پرنټ ته لاړ شم د هغه اندازه به څه شوي کمه شوي به وي خپله خپله کمیږي مخکې څو وسل وه که نه نو اوس وګورې څو شوې ده دوه اتیا شوې ده یو مونږ چې انتخاب کړی وه پنځه اتیا وه که نه نو خو دوی دوه اتیا کې برابر کسی سمون ده جوړه کړو نو داسې حساب دی بل بیرته دا زه څه کوم سل کوم دلته اوکې مې کلیک کړ اوس ما سره څو ورقې دي څلور ورقې دي که چیرې تاسو وغواړئ چې دغه لیکل نه دي دا څلور ورقې په یو ورقه کې په دوه ورقه کې څومره چې امکانات فټ کړي دلته به راځي ورته دا فټ کړه چی شی فټ کړه دا څلور ورقې نه دي څلور ورقې فټ کړه هو دا په څو کې فټ کړه په یو ورقه کې فټ کړه اوکې کلیک کړه نو ټول په یو ورقه کې ما ته راوستل که دا څلور بیا دوه کې زه بیا به دوه لیکم بالکل نو زه څه کوم تم چې نه همدغه اندازه چې ما ورته انتخاب کړی و مخکې دوه اتیا دغه اندازه صحیح اندازه ده بل خبردار چې دا لیکل د کومه ورقه کې پرنټ کړه مخکې مونږ ویلو ای 4 غواړي کې لیټر ورقه غواړي زیات ای 4 استعمالي نو نن سبا دفترونو کې څه چل کوي دا سپینه ورقه شروړي دا ټول ای 4 ورقه دي خو دلته پام نه دی دلته همیشه لیټر انتخاب شوی دا زمونږ دفترونو کې څه رقم چل کوي کنټرول پی وې پرنټ لاړ شي اوکې کلیک کوي ایزه ورقه تیار انتخاب شوی پرنټ کوي خدای اشتباه رزکل وو دلته دی لیټر انتخاب کړي اول ته سپینه ورقه چې دا هغه ای 4 ده نو دلته باید چی انتخاب شي ای 4 انتخاب شي پکې بل دا د پرنټر کوالټي ده دا لیکل چې ته پرنټ کوي ښه پرنټ شي ضعیف پرنټ شي کبي قوي پرنټ شي ګوره دلته مختلف اندازې دي درې سوه شو پکې ډی پی آی شو شپږ سوه ډی پی آی شو دولس سوه ډی پی آی ډی پی آی معنی ډاٹ پر انچ دغه تصویره نه دي دا تصویر شي دا د نقطو نه جوړ شوی چې شنه جوړ شوی نقطو نه څومره چې دا نقطې پکې زیات اوسي تصویر کیفیت پورته چې څومره نقطې ضعیفه اوس کمې اوسي کیفیت یې ټیټي لکه څنګه تاسو څو ګورئ دلته زه دلته یو تصویر ډاکومنټ کې کېدی چې ما سره تصویر اوسي دغه تصویر دی دا تصویر زه خلاصوم دا اوس ماته نقطې نه معلومیږي ګوره لږ صبر وکړئ دا کړه شي دا تصویر نقطې ماته اوس نه معلومیږي خو چې کله زه دا زوم کما غټې کما تاسو سلته وګورئ دا ټول نقطه نقطه دی ګوره دلته دا تاسو دا ګورئ دغه یوه نقطه دا بله دا بله دا وینئ دا چې څومره غټه وي نقطې تاسو ته معلومات کېږي خو په عادي حالت کې تاسو ته نقطې نه معلومیږي دغسې نو دا نقطې چې څومره زیاتې اوسي د تصویر کیفیت هموغ نه بره یي چې څومره کمې اوسي بیا هموغ نه ضعیف راځي نو ماته دلته اوس وایي چې وروره تاسو څومره ډی بی آی کې غواړئ خو ښه خبردار شي دیزي کې تاسو دا نورمال ډیفالټ درې سوه دی درې سوه هغه نورمال اندازه ده بیا هغه نه که زیات غواړئ ستاسو رنګ ډېر پرنټ هغه کېږي پکې صحیح شوه او بل ګورې لیکلي لغه نه لاندې مونږ سره لیکلي دي چې فرس پیج نمبر ما ته وایي ستاسو خو صحیح شوه دوه ورقې لیکل دي یو څلور ورقې لیکل یو دوه درې څلور ورقې صحیح شوه اوس دلته څه نمبر دی صفو ته ورکې که نه ورکې چې مثلا زما اوله صفه دویمه صفه درېمه صفه که چیرې ته دې صفو ته نمبر ورکې نمبر د څو نه شروع شي لکه څنګه تاسو څو ګورئ زه دا لیکل مې څه کوم دا لیکل مې دې ځینه واخیستو دې ځې پورې دا ډیل کټ مې کړو دې ځینې دې ځینه مې دا مې ټول کټ کړو دې ځینې دا مې سلیکټ کړو کټ کنټرول ایکس مانا کټ لری کړې ځینې چیرته راوړه دلته راوړه انټر مې کلیک کړه هلته راوستلو هغه ځینه ختم شو دلته راغلو اوس دا لیکل چې دي اوس دا لیکل چې دي ګور دا چې زه پرنټ کوم کنټرول پی ته ځم ګوره او دا اندازه یې سل کوم دلته راځم ورته مې اندازه یې څوکه سل کړه اوکې مې کلیک کړه لږ زیات نور هم زیاتوم مخکې یو نیم سلو کنه یو سلو پنځوس کوم یو سلو پنځوس چې بیخي صفحه کې فټ راشي یوه ورقه دوه ورقې درې ورقې او څلور پنځه ورقې شو ما سره تقریبا اوس دې ته که ته غواړې چې نمبر ورکې بره یا لاندې چې یو دوه درې ماته معلوم شي چې دا اوله صفحه ده دا دویمه ده د دې حساب دلته ورډ پروګرام غوندې نه دی دلته بس چل کې راځي په پی سیټ اپ ته چې راغلی دیزي کې به راځي که چیرې د صفحې په سر کې نمبر غواړې او یا لاندې غواړې هډر فوټر ته به راځي هډر معنا د صفحې سر فوټر معنا هډ سر ته وایي که نه وایي هډر د صفحې سر
فوټ پکې ته وای کنه فوټر معنی د صفې لاندې ورکړه نو نمبر چیرته غواړي نمبر زیاتره کسان لاندې ورکوي بره به پیچ نمبر نه ورکوي هیڅ وخت نو لاندې چې ورکوي ګوره دلته لیکلي هډر او دلته لیکلي فوټر دیزې کې به ته څه چل وکړي دغه نن باندې به کلیک کړې ورته ماته چیرې راوړه پیج نمبر راوړه که دا د انتخاب کو تا ته هره صفحه کې نمبر راوړي یو دوه درې څلور نو دا مې انتخاب کو اوکې مې کلک اوس وګوره ماته راوړي که نه راوړي اوله صفحه دویمه صفحه درېیمه صفحه څلورمه صفحه او پنځمه صفحه اوس قاري صاحب عبدالفخار وایي چې استاد داسې دي چې دغه څلور صفحې لیکل ما سره یو بل فایل کې دي او دا لیکل د هغه په تعقیب دي اوس که چیرې زه دا پرنټ کړم دلته هم یو دوه درې نمبر راغلی او هلته هم راغلی نو زه غواړم چې دلته نمبر د څونه شروع شي پنځو نه شروع شي ځکه څلور صفحې په بل ځای کې دي او خیر اوسې نو راه به شي پیچ ټپ ته چې راغلی دلته به دا فرسټ پیج نمبر آټو نه اخلی ورته دلته به څوته لیکي پنځه به ورته ولیکي ورته اټومیټیکلي نمبر مه ورکوه پنځو نه شروع وکړه اوکې شي کلیک وکړه اوس نمبر د څونه شروع شو پنځو نه شروع شو یعنی اوله صفحه زمونږ پنځمه شوه او آخري صفحه زمونږ نهمه شوه پنځه شپږ اووه اته نهمه صحیح شوه نو دا نمبر دا فرسټ پیج نمبر موږ دې لپاره استعمالوو چې دغه اوله صفحه کې نمبر ته اټومیټیکلي کمپیوټر ورته ورکړي او که نه که آټو دې انتخاب کړو او یاد ورته یو ولیکه یو شید یو ورته ولیکه یا آټو ولیکه نو بیا څه چل کوي کمپیوټر خپل په طبیعت ورته پیج نمبر ورکوي صحیح شوه دې نه لاندې آپشنې دي موږ سره نورې دا د پرنټر آپشنې دي چې دا پرنټ ته کوي رنګه پرنټ کوي ساده پرنټ کوي صحیح ده کوالټي زیاته اوسي ضعیفه اوسي دا هر پرنټر سره فرق کوي اوس دې ضرورت نشته چې دا تاسو ته تشریح کړم دا د ایکسل مربوط نه کیږي دا د پرنټر مربوط کیږي صحیح شوه تاسو خپل کمپیوټر کې ګوره کار وکړئ دا آپشن هلته نشته دي صحیح شوه بل رازم مارجن ته رازم مارجن ډیره مهمه موضوع ده مارجن وایي حاشیه ته حاشیه اوس دلته تاسو ګورئ بره لاندې ښي چپ طرف ته دا مسافت څنګه غواړئ تاسو او څومره مسافت ورکوي اول خو دینه مخکې چې زه دغه ټاپ باټم لفټ رایټ هډر فوټر باندې کار کوم دغه دوه آپشن وګورئ ډېرې مهمې دي لیکلي دي چې سنټر آن پیج دا لیکل زموږ وګورئ منظم نه دي اوسه پورې مابین نه صفحې مابین کې دي نه دي که نه نو زه ورته یم چې ورور داسې چل وکړه دا لیکل زما یو عمودي صفحې مینځ سره وړه افقي صفحې مینځ سره وړه نو زه ورته یم چې اوس فعلاً د پاره ماته هورزنټلي افقي عمودي نه افقي صفحې مینځ سره وړه اوکې کلک مینځ سره غلو کړه نه یعنی فاصله ښي او چپ طرف فاصله یو شی شوه پیچ ټپ ته به راشي لاړ به شي مارجن ته مارجن ته چې راغله ګوره سنټر آن پیج دلته به ورته وایي چې دا لیکل زمانه دي هورزنټلي د صفحې په سنټر کې که مینځ ته یې که او ورټیکل عمودي خو بې دغه نه مینځ ته دي خو که نور هم غواړي ورټیکل عمودي مینځ ته شي بیا په دې باندې کلیک وکړه لکه دا اوس ګوره لږ ذرې لاندې راوسلو منظمې کړو فاصله ورته ورکړه دا څه وخت استعمالېږي زیاتره وخت ګوره زه بل شیټ اخلمه ما دلته دونه لیکل کړي دونه لیکل مې کړي دلته راغلم ومې لیکه چې اسلام دا مې ته ولیکه اوس دغه اول عنوان مې واغست لږ سره داسې غټ مې کړو داسې بورډ مې کړو صحیح شوه هوم ټاپ ته لاړم عمودي افقي مې مرکز ته م راوستلو اندازه مې ورته لږ غټه کړه رنګ مې ورته داسې کړو اوس ګورې چې څه کله دلته پرنټ وهمه پرنټ همدا لیکل دا لیکل ګورو منظم نه دي زه ورته یم څه چل وکړه دا لیکل زما د صفحې مینځ ته راوړه پیسې ټپ ته به راشي مارجن ته به راشي نور شیانو کې به ګوتونه وهي ورته دا لیکل افقي عمودي نه افقي مینځ ته راوړه افقي مینځ ته راوستلو که نه خو عمودي مینځ کې نه دي که غواړې چې بیخي د صفحې په مابین کې راشي بیا پیسې ټپ ته لاړ شه داسې چل به وکړي مارجن ته به لاړ شي ورټیکل به م ورته انتخاب خو داسې څوک نه کوي ورکه اوکې مې کلیک وکړو دا شی څوک نه کوي لیکل باید د صفحې په سر کې اوسي مینځ کې باید د صفحې په سر کې باید اوسي صحیح ده نو دا تاسو لپاره مثال درکړي چې تاسو پوه شئ چې سره هم کېږي دا شیټ زه بېرته ډیلیټ کوم یس مې انتخاب کړو راځم خپل درس ته بېرته راځم فایل ته پرنټ راغلم پرنټ کې بیا پیچ ټپ ته راغلم مارجن کې پدې خو پوه شو انشاءالله نو همیشه تاسو چې کله لیکل د صفحې په اندازه یې چې صفحه کې منظم برابر وي نو تاسو به دا دواړه انتخابوي که لیکل نیمي لږي بیا به دا نه انتخابوي تاسو صرف دا به انتخابوي ورته صحیح شوه نو ما اوس دا ورته انتخاب کړی دی بله خبر دا ده وروره چې بره ګوره فاصله شته ده فاصله ډېره ده ته وایي چې یاره دا دونه فاصله څه په درد خوري ما سره ورقې کمې دي زه وایم چې دا لیکل لږ ذره فاصله کمه شي چې زیات لیکل ځای شي ښه فاصله ټاپ کې څومره غواړي ورته وایم صفر اشاری پنځه ویشي کا لیکل بره لاړو که لاړ نه شو په همدې شکل لاندې فاصله څومره غواړي لاندې لاندې ورته وایم چې یاره لاندې دی نیمې نیم ځکه چې لاندې ما فوټر هم لیکلی دی هغه هم اندازه غواړي ګوره لیکل بیخي نږدې شو خو داسې مه کوئ چې بیخي فاصله کمه کړي او دا نور لیکلو په سر راشي ګوره پیج نمبر ته تاسو ګورئ اوس ګوره که دا فاصله کمه کړي دا د پیج نمبر په سر راځي
بیا نه معلومی دته متوجه وسه دا کار بنه کوي دسه نو څه چل وکړل ته براش ورته شروع دغه فاصله لږه زیاته کچلان دي نور لیکل لرم هغه هغه سره ټکر نه کی اوس صحیح شو لګتا وای شو به خبر باندې خي طرف ته چپ طرف ته څومره فاصله ورکوي نورمال تقریبا دلته 0.0 0.1 انتخاب شي دونه فاصله ضرورت نشته نو فاصله د څه شي لږه کم دي شي دا مې نیم کوتا تقریبا 0.2 متواخص دا مې 0.2 متواخص او کیم کلیک خو ولې لیکل خو ته لاړ نشو سو ویل شي زکه چې لیکل لګ دي مطلب دا واغست لیکل څه دي زمونږ کم دي لکه استاد څنګه په یوه ورځ زبیر ته سکوم دلته لازم مارجن کې مې دا په خوانی فاصله ورکړي لکه یو یو مرته انتخاب دلته مې یو انتخاب کوتا او وخی یو مرته لیکو یو او دلته مې سو لیکو یو اوکی مې کلیک اوس فاصله خو یو دا خو زګوري دغه لیکل سکړو دا لیکل بیخي نور بل صف هغه ته یو لګوري یو انوان زمونږ ای کالم زمونږ سټوډنټ نیم بل پروګرام بل ډیوریشن بل فیس بل پیډو هغه بل وی وستو ول وی وست زکه ستا فاصله زیاته انتخاب کړي زه نشته نور نو څه چل بکو زه ته چې نا ور رس چلو کا دا فاصله لک زره کم کا خیر دا 0.1 وک پینځاویا یا دا نیمه کا بس نیم صحیح ده دوه صحیح ده اوکی کله کابل کالم پیدا شو کنه پوښي خبر باندې نو دې ډېر متوجه وسې چې مثلا مارجن څومره غواړي تاسو بل هډر او فوټر خبره ده هډر او فوټر د هډر دوه برابر څومره ځای ورکې د فوټر د پر لاندې څومره ځای ورکې اوس وګوره زه تم چې څه چلو ک فوټر کیسه مالی کل شته کنه ورته دې تلک زره فاصله زیات ځای ډېر ورکا اوکی کلیک لیکل یو بخې برې ول فاصله سکړه زیات کړه ګور لاندې فاصله شوه زیات شو لیکل بره لاړلو زه تم چې نه تاسو ک کم کلان دی راوړه فاصله کم کا اوکی کلک فوټر به خلان دی راوړه کرام نه نو څه چل کوم دی نو مخکې چې موږ په دې کار وکړو اول باید هډر فوټر ورکو موږ هډر فوټر څنګه ورکول کیږي پیسټ اپ ته چراغ لګي راځي هډر فوټر ته ما ته وای تیار جوړ شوی هډر فوټر اخلي دا ګور تیار جوړ شوی هډر فوټر دی دا تیار پراته دی پیج نمبر غواړي شیټ نوم غواړي خپل چې شي لیکي خپل لیکي ګوره کسٹم هډر تراشه کسٹم هډر ته چراغ لګي چی شي لیکي د هډر صفی سر کې مینس کې چې لیکل غواړي خي طرف ته چی غواړي او چپ طرف ته زه تم چې مینس کې لیکل غواړم مطلب لیکم چې د افغانستان اسلامي امارت ته مو لیکو بیا انټر کلیک کو امید کوم چې وزارت مالیه صحیح شو یا د مالیه وزارت او دا غنه لوس مو لیکو چې د انټر کانټیننټل دولتي شرکت تام ته لیکو صحیح شو او دا غنه لوس لیکم چې د معلوماتي ټکنالوژي امریت دهن ته لیکو اوس اوکی کلیک کوم اوکی مې کلیک تاسو ګره هډر راغی خو بيخي خط سره ګډوډ شوی دی اوس به تاسو چی کوي فاصله به ورکوي چی څه به فاصله ورکوي ټیکست ته لیکل ته لیکل ته فاصله به ورک مارجن ته ورې شو ته بر او ډیر فاصله ورک زما دوه فاصله ورک یو شر 15 بش اوس هم لیکل لاغه سره مکس دی څه چل کوم رازم دلته ورته ملک زر نور فاصله ورک التراشه ګوره دا پریکټیکل تاسو ذکر کوم یو شر 15 اوس لکزر بیا هم فاصله هغه لري فاصله به زیاته شي ځکه اوس دا ریکل زه بولډ کوم یعنی غټو مې ځکه اول انوان باید لکزر غټو سي منظم کوم ګور راغلم هډر ته کسٹم هډر ته راغلم تم دغه نه دی د افغانستان اسلامي امارت د لکزر غټ شي ځکه دا چې دی یعنی اول انوان دی بیا ور پسې بل انوان دی بیا ور پسې بل دا د نسبت نور ته غټي څنګه دی غټي تم دا د سورلس شي او بولډ شي اوکی کلیک او دا بل چې د وزارت مالیه د سره کم شي او تم دا د دولس شي دولسی او بولډ شي پکې اور پسې دا انټر کانټیننټل چې دا د تنا بولډ شي اندازې هم دونه صحیح ده یو له صحیح ده خو بولډ کا اوکی کلیک او دا بل هم دشي اوکی کلیک اوکی کلیک تاسو څه ګورئ مونږ هم تر شو خو د چل وو کې بیا بدل تر راشي پیسټ اپ ته او تل څه فاصله زیات کا ورو چې دا صحیح نخ کاری اوس په صحیح سو ان شاء الله دا اوس صحیح ده پوښه به خبر باندې اوس خي طرف ته چی شي غواړي راوړي چپ طرف ته زور ته مخي طرف ته غواړم چې د وزارت مالی مهر راوړم او چپ طرف ته چې د کانټیننټل مهر راوړم یا مثلا د امارت لوګو راوړم دغه ته د کانټیننټل چې موږ د وزارت مالی مربوط کیو کنه نو باید د امارت هغه د وزارت مالی هغه لوګو راوړل شي نو څه چل کو راځو پیسټ اپ ته ورته ما لوګو څنګه راوړي دا موضوع ډیر مهمه ده ګوره خر را به شي کسٹم هډر دل د چراغ لورته وي خي طرف ته نه دی زغوارم تصویر راوړم
تصویر چیر ته ګور دغه ته اپشن دی انزرت پکچر پدی بکلیکو کی چې پدیم کلیکو کو دلته به ورک اف لائن انتخاب کی او اغه نرسته بتلار شي فرام فایل به انتخاب کی ستا تصویران چیر ته ورور زتم چې زما تصویران ما سره په کمپیوټر کې په کمپیوټر کې کم ډرایو کې زتم چې ما سره تقریبا فکر کوم چې په دا ای ډرایو کې دی په ای ډرایو کې کم ځکه تصویران دلته به زو سور داد مثلا دلته د امارات لوګو وروړم دا م انتخاب کړه انزرت م کلیک کړه صحیح شو اوکی م کلیک کړه اوکی م کلیک کړه تاسو سو ګورئ لوګو راغله خدا څنګه ګډه وډه راغله دا دا که په اول ځل باندې ایکسل کې کار کوي نو داس جنجال سره مخامخ کیږي دا به منظم کوي څنګه منظم کی پی سیټ اپ ته بلار شي هډر فوټر ته بلار شي بیا به کسٹم هډر ته بلار شي ته دا لوګو نه ضرورا ګور دی خو ته کلیک کړه ته اپشن دا چې تر څو تصویر نه راوړي دا غیر فعالي وسی تصویر دراو دا فال کی پدې کلیک کوته وروره د دې هایټ بیخي زیات دی دا ورته کموم ازو څومره غواړو ته دا بیخي کموم تقریبا یو یا دوه ته کم کوم اې دوه منټه خا کوته یو اشاریه 15 صحیح ده چې څومره راځي او کی کلیک بیا او کی کلیک بیا او کی کلیک لکزر منظم شو نورم کموم دین ورته وای راځه چیرته هډر ترازه کسٹم هډر ترازه بیا پدې باندې کلیک وکړه دغه فارمټ پکچر باندې کلیک وکړه دلته راشو ته ورور دینه نورم کوم سمره یو اشاریه بس یره دغه یو به زوته مسی دغه یو اوکی کلیک اوکی کلیک اوکی کلیک اوس صحیح شو صحیح ده بیا څه چل کومه کده غوښتل چې نه لګزر نور دین تمش هم دلته راځو ته ورور لګزر نورم څه کچی ته بیا هم ټکر کوي لګزر دا څه کوته یره دونه به صحیح زوته اوکی کلیک اوکی اوکی دا اوس صحیح شو چپ طرف ته چی اوړ د کانټیننټل لوګو راوړم ته راځم دلته کسٹم هډر تر راځم دلته لیفت کې وره اوس د اپشن کار نه کوي ول کار نه کوي تصویر نه دی راوسته نو چې کله پدی باندې کلیک وکې راش دلته فرام فایل انتخاب کا او تم لوګو ما سره چیرته دغه لوګو ته پدی م کلیک وکړه خدا هم کزه وکې کلیک کوم وکې کلیک ما غوونه غټه دا هم سکه جوړه اې بدل تبراش هډر تر راشي کسٹم هډر تر راشي پدی کلیک کا فارمټ پکچر تر راشه او ته ورورستان د زبې خې زیات د اوته وای ا دام شکر تقریبا یو تا صفر اشار دوات یم انتخاب کو کی اوکی او اوکی پوښی په خبر باندې په دقه شکل باندې ایکسل کې تاسو څه کوي ډیزاین ورته ورکوي نو تاسو کته چې هډر فوټر ما څنګه دلته استعمال کړی چې د فاصله چې څنګه مت ورکړي ګور فوټر کې فاصله کم ده اوس کې هډر ته توي چې بر د فاصله نورم کم شي اوکی کلیک لیکل بار لاړو د کتو ان څومره فاصله ورکه افکی کوشش وکي چې فاصله ډیر نه وسی هډر فوټر لپاره صحیح شو دا فوټر د لپاره هم دغه سی او د هډر د لپاره هم دغه سی دا اپشن بیا ما اپشن دی د پرنټر اپشن دی ارزی کی راځي ها ال تم شتل تم شتل سره هم تاسو مختلف تغیرات پکې راوستل شي هډر باندې پوه شو تاسو هډر په دې شکل بدلول شي فوټر کې زیات خلک بغیر د پیج نمبر نه نو شي نه استعمالي یا یو نیم ځکه هغه د دفتر ادرس لیکي ټلیفون نمبر لیکي پکې نو کسٹم فوټر تر راځي ګوري او مینس کی نمبر دی د خي طرف ته چری تاسو ولي کې مثلا افس افس نمبر لیکم افس نمبر هغه نو څه دی خو تاسو چل کوم مثلا صفر شل دویش دریدش سلور سو دا نمبر متوري کې د مثال په تور باندې اوکي کلیک کی اوکي دی خو زموږ د دفتر نمبر دی خو ته ایمیل ادرس ولي کا راځه دل تراشه څه چلو کا کسٹم هډر تراشه هډر فوټر ته کسٹم فوټر تراشه ته دی خو تاسو کوم ایمیل لیکم ته ایمیل بیا متول کې چې info@intercontinentalkabul.com سپیلینګ مې غلط کړی نو څه چیرته نه ده غلط اوکی کلیک کا اوکی کلیک دی خو ته چیرې راغی ایمیل ادرس راغی اوس ته ګوري لګزره دا غچې دی نه دی سره یو ځای شوی دی نو څه چل کوم اندازې ورته کوم چې یو بل سره ټکرونه کی بیا به راشي چیرته دا په دې خطر زده کارونه کوم چې تاسو دلته پریکټیکل معلوم شي څنګه اصلاح کیږي دا غلیکنه و د لیکنې اندازه دا بس چلو کوي اوس موږ هډر کې استو کنه فوټر کې استو کنه دا فوټر په ټول د سین انتخاب کوي د دې نه بده دا ټول سلیکټ کی سلیکټم کو فون تر راځي دا ان دی فون دی ورته اندازې ورور لاسکا لاس نه بي خیات اته کوته اوکی کلیک اوکی کلیک اوکی کلیک څه شو دا بلم بدل کوته وای چې یو د بدل ک بلبم بدلای ته څه بنه کې یو بدلای بل بنه بدلای ورور دا موږ سلیکټ کوته پیج نمبر مرته دونه مهم نه دی اته وړکای دی شو ته ما دا نمبر دی مرته دا وړکای شي افس نمبر نه دی ای باندې کلیک وکړه التر اش خدام څخه اتکا نو تاسو ګر څومره وخستا صفحه مو جوړه ډیره منظمه هډر ام فوټر ام پیج نمبر ټول شان تنظیم شو
یعنی باور وکړئ تاسو چې ماته معلومات شته چې داسې کسان دي چې یعنې اته نه کاله جوړ تیر شوي په آفس کې مثلا دفتر کې اداري کې اداري بخش کار کې مګم په دې شکل باندې ډیزاین چې تاسو اوس وویل دا نه شي جوړولی ګوره. نو زه فکر کوم چې د نن دپاره به دونه درس بسي ځکه چې دلته نورې خبرې دي سبا ته به انشاءالله د تعقیب مخکې ځو. کوم دوستان چې زما درسونه د یوټیوب د طریق نه ګوري نو که چیرې تاسو زما نور د یوټیوب درسونه زما د کمپیوټر نور درسونه کتل غواړئ یوټیوب ته لاړ شئ ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده زما یوټیوب چینل تاسو ته خلاصیږي او که کوم سوال درسره وي دا زما د واټسپ نمبر دی کولی شئ خپل سوال ما سره د واټسپ د طریق نه شریک کړئ.